الوانجي هغه شي بل باډو بیا ډر شي کتل او دا ستا پیملی دا دا پیملی دی وس سنبال که خدای دی غر که قام دی وشرماو زمنګ نه دی بریت وخره ول دسی په دی اشاره سباله باندې چې سړی راځي ستا دی هوټل طرف ته قسم دی ولیم بدی ښکاری دا شی قابو کدا وګور سخوندر سره وانه دی پښتنونو په دی ویډیو کې کستا سو خیال تاسو سره مونږ تیر شوی هم یو ویډیو شیر کړی و په هغې کې مونږ تاسو ته ښودلی چې د سناګل او کم ټیک ټاکر چواره چې و د هغو چې کم د واده کومه قیصه روانه وه نو هغه څرنګې وه داسې چل شوی او د سناګل او د کم چواره ده او که څه ده بس دومره ډېر شوي دي دا نومونه هم ځان له داسې ښودي چې سړی له ورځي نه دې اوسه لا یو ګیم کاو په هغې کې دا پنشمنټ ورکړی و سناګل له که چرې دا میچ ستا نه ما وګټو نو ستا به پنشمنټ دا وي چې ته به هغه د واده جوړه اچوي او ما پسې کم زما دوکان چې دی وایي هلته به راځي نو بیا داسې چل وشو د سناګل میچ وبیلو نو بیا د واده کومه جوړه چې دا هغه واچوله او په دې چوارې پسې لاړو دوکان ته نو هلته دې اوسه ویډیو وکړي د هغې نه پس چې کوم دی خلکو دا ویل چې آیا د سناګل واده د دې سره وشو خلکو به بیا د ارشد خان تصویر او داسې نور به یې راواخیسته او هغې باندې به د جړا ساوند ولګوه چې سناګل د ارشد خان نه لاړ او د بل چا سره یې واده وکړو هم په دغه رنګ کې چې کوم دی سید ولی شاه هم دغسې ویډیو کړې وه او هغه یې ورته شیر کړې وه چې تا کې کومه ښځه راوستې وه هغه تا په سعودي کې په هاشي دې شروع کړ وه او داسې غلط کارونه به دې پې کول وایي هغه خو ستا نه لاړ او د بل سره چې کوم دی د هغې واده وکړو نو سید ولی شاه او د کمر ارشد خان چې دی د دیو ترمنځ چې کوم جنگ روان دی هغه که تاسو وګورئ ډېر زیات د سناګل په وجه باندې په تیزۍ سره هغه یو اور پکې بلېدو چې یو به یو ته کنځل کول بل به ورته بل ویل بیا اخر کار چې داسې وشو چې سناګل هغه پاکستان ته راغله نو کوم هغه جنگ معاملات چې په سعودي عرب کې روان و نو هغه بیا ختم شو نو دغه لنډه شان ویډیو وه هغه هم تاسو سره شریک کوله امید لرم ویډیو به خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زمونږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره